نن د پی ټی ایم مشر محسن داوړ ولی وژړل. د پښتون ژغورنې غورځنګ یو مشر محسن داوړ هغه مهال په ژړا شو چې درې ورونو د یوې بوډۍ پښتنې مور پیغام ورکړو. د دغه ورونو یو ورور د وزیرستان په جلسه کې د پاکستاني پوځ په برید کې شهید شوی او درې ورونه نور د بوډۍ مور له لوري د محسن داوړ ولی وزیر حفاظت ته استول شوي دي. بوډۍ مورکۍ له خپلو درېو ځوانانو زامنو غوښتي چې د ژوند تر وروستۍ شېبې پورې دي د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشرانو حفاظت وکړي. د دغه ځوانانو د یوه شهید ورور جنازه شوې او د مور له حکم سره سم یې دا درې ماڼه د جنازې له مراسمو د مشرانو حفاظت ته ورغلي دي. همدې خبرې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشران وژړول.